نو لګه دا و چې خوف دومره خوف چې نه چمال تکتی نه کور تکتی نه خپل بشترو تکتی او نه خپل کپړو تکتی صرف دومره چې ځان خلاصولای شو او یو علاقه د لیسه متوي دي ته پوج را لې او په پوج باندې لګه ټیک شو دا ټیک سره دا و شو چې جنگ جوړ شو د کې بيجازو نمراله تو پونه او لګه مرګولې ټولې ورې دي داسې ورې دي بالکل چې لګه زینو نو هغه کې چې پنځل سو دي مونږ تیر کړی دي ماشومان او د ماشومان به داسې و شي دي ماشوم چې چلو تبي په ولګي دي نو داسې و چې موږ سره خوراکم راکم ختم شو او بیا موږ دا و چې حکومت د کو جون د خو وتل بکار د دې نور موږ سره دغه نشته دي بالکل نو هغه کله چې موږ دا پلار او د ماشومان او د ماشومان ما څه شاته روانو کورم دغه شان پرې خو بالکل نه تعالی نه څه بالکل بس دا و چې خپل کپړې او ماشومان که چپلې ما پلم پاتې شوې چپلې پاتې شوې په خیبل نو چې موږ کله وروته نو داسې لګه دا شو دا پلار بیا لکه په دا ټیم کې چې دی په بل لار تلی موږ په بل لار تلی تیاره و یو بل پسې نه کار کېدو او نور لکه دا و چې ډز یو جازونه دغه ګرځېدو نو لکه کوټو کې ناست صرف بم ته وسکلې او بس هغه شپه موږ لکه ناره تېره کړه د هغې نه بیا روان شو موږ چېره خو زموږ بل ګاونډي مو پته نه چې دسه تللی دی یا دا پلار زموږ په دې لار راشو هغې څه پته ونه لګه بیا لاړو رجب چې نه روژه و بالکل او په دغه ورځ باندې چې دی نو لکه زما سره مور وه پنځه شپږ کیلومتره ما د هغې په شا باندې مزل په دې کې موږ ته یو ټلیفون وشو د کلیوال چې بای لکه ستاسو والد صاحب چې دی نو هغه لکه لګېدلی دی او په کلي کې پروت دی نو زه چې کلي ته رالم یونیسیر چې موږ دلته راغلو یونیسیر موږ له ټینټ راکړو یونیسیر موږ له بچو له سکولونه راکړل هغې موږ لکه تعلیم ته جوګه کړه هغې موږ له بشترې راکړې هغې موږ له فوډ راکړو هغې لکه موږ له نان پوچي ورته وي هغې راکړو تا په بطور دې په دې کیمپ کې ډی پی زم او ما ته لکه ځان داسې ښکاري بالکل چې لکه اوس هم ما ته پریشانۍ نه ډېرې دي بالکل په وجه دې یو چې لکه موږ خپل کورونه زموږ خراب شو علاقه هم خرابه شوه کورونه هم وران شو او لکه موږ ته پکې تکلیفونه ډېر ورسېده او نور دا ده چې موږ خدای په کمن راوړي نو زموږ د ارزو ده بالکل سو فیصد چې موږ به خپل وطن ته ځو خپل کورونه او خپل دغه به سازه او خپل